ملت د محمد صلى الله عليه واله وسلم پر بل ملت مرسو پلمانځ کی داسې مشوکه وهی لکه کارګچی په وینو کې مشوکه وهی. رواه ابن خزیمه والطبراني والبيهقي. يعني جر جر سر پورته کښته کوي. رونو دا چې کارګه په وینه کې مشوکه وهی دا یو مثال او یو تشبیه ده. که چا د کارګانو په منطقه کې ژوند کړی وي او کارګان یې لیدلی وي دغه حرکت ورمعلومیږي او په پوهیږي. د سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل لمونځ یوه پیمانه او اندازه ده، که چا پوره ورکړه پوره به ورکول سي، که چا کمه ورکړه نو تاسې ته در معلومه ده چې الله عز وجل د مطففین په باره کې څه ویلي دي. رواه ابن المبارک وابن ابي شیبه. ورونو، مطفف چې مطففین یې جمع ده و هغه چاته ویل کیږي چې په وزن یا پیمانه په ګزه یا متر کې یا په لمانځه کې کمی کوي، که چا په کاڼي یا کیلو کې کمی وکړه هغه مطفف دی، که چا په پیمانه یا په لیټر کې کمی وکړه هغه مطفف دی، که چا په ګزه یا متر کې کمی وکړه هغه مطفف دی، که چا په لمانځه کې کمی وکړه رکوع او سجده یې پوره نکړه ده هغه مطفف دی. او الله عز وجل د مطفف په باره کې فرمایي ویل للمطففین. الله عز وجل و مطففینو ته په ویل سره وعده ورکړې ده، او ویل په جهنم کې یوه شیله ده چې دوزخ د هغې شیلې د حرارت او ګرمۍ څخه پناه غواړي. ای عاجز انسانه، ستا به څه حال وي؟ الله دې موږ او تاسې ځینې وساتي. د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل کم وخت چې یو ستاسې سجده کوي نو د تندی پزه او لاسونه پر ځکه کښیږدي. بېشکه چې الله عز وجل ما ته وحی کړی دی چې پر اوو اندامو سجده وکم، تندی او پزه دغه دواړه پرې وحی حساب دي، او دوه ارغوي، دوه زنګنونه، دوه پښې. دا اوسوه ورېښتان او کالي راټول نکم، یعنی په لمانځه کې حرکتونه ونکم. که چا لمونځ وکړي او د دغه لمانځه څخه یې هر اندام ته د هغه حق ور نکړي هغه اندام تر هغو لعنت پروایي تر څو چې دی د دغه لمانځه څخه فارغه کیږي. رواه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي. امام بخاري د حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې دی یو سړی ولیدی چې لمونځ یې کاوه خو د لمانځه رکوع او سجده یې پوره نه کول. نو حذیفه رضی الله تعالی عنه ورته وویل تا لمونځ نه دی کړی، او که ته مړ شوې او تا دغسې لمونځ کاوه نو ته مړ شوې پر بل فطرت، بې له هغه فطرت څخه چې الله عز وجل پر هغه فطرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم خلق کړی دی. رواه البخاري و احمد. یعنی دغه لمونځ چې ته کوې دا لمونځ نه دی، او که ته د مرګ تر وخته دغسې لمونځ کوې نو ستا مرګ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر دین او فطرت نه دی. او د ابو داود په روایت کې راغلی دی چې حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنه پوښتنه ځینې وکړه چې د کمه وخته راهیسې ته دغسې لمونځ کوې. سړي وویل د څلویښتو کلو راهیسې. حذیفه رضی الله تعالی عنه ورته وویل تا د څلویښتو کلو راهیسې هیڅ لمونځ نه دی کړی، او که ته مړ شوې نو ته بېله طریقې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم پر بله طریقه مرې. حسن بصري رحمه الله به ویل ای ابن آدمه، دا چې تا ته ستا لمونځ سپک معلومیږي او ته ورسره بې پروایه نو تا ته به ستا د دین څخه کم شی معزز او د توجه وړ وګرځي، حال دا چې ستا څخه د قیامت په ورځ اوله پوښتنه د لمانځه کیږي، لکه څرنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي اول هغه شی چې د قیامت په ورځ یې د بنده سره د ده د عمله څخه حساب کیږي هغه د ده لمونځ دی. که یې دغه د لمونځو حساب صحیح او پوره سو نو دغه سړی کامیابه او خلاص سو، او که یې دغه حساب کم او خراب سو نو ناکامه او تاواني سو. که د یو مسلمان د فرضي لمونځو څخه یو شی کم سو نو الله عز وجل وفرمایي وګوري آیا زما بنده نفلي لمونځونه لري چې په هغه سره یې د فرائضو کموالی پوره سي،
او بیا نو نور ټول عملونه پر دغه طریقه وي. رواه الترمذی والنسائی و ابن ماجه. نو د یو مسلمان دپاره دا پکار ده چې نفلونه ډیر وکړي، ځکه که یې په فرایضو کې کمی راسي الله عز وجل یې په خپل کرم او احسان په نوافلو ورپوره کوي. وبالله التوفیق. اوس به د هغه چا عقوبت او جزاوی درته بیان کم چې د قدرت سره یا بې له عذره د جماعت المنذ پریږدي. الله عز وجل د سورة القلم په 23 او 23 نمبر آیاتو کې فرمایي: یوم یکشف عن ساق ویدعون الى السجود فلا یستطیعون. یعنی هغه ورځ په یاد که چې پونډۍ لڅه کړه سي او د قیامت د ورځې سخت حالت راسي، دغه کافران او منافقان به د سجدې کولو دپاره راوبلل سي، پس دوی به سجده نسي کولای. ورونو، د تفسیر علماو د پونډۍ د لڅېدو معنا پر دوه قسمه کړې ده. اول، کم وخت چې د قیامت د ورځې حول بیره سختی شروع سي، نو به د ټولو انسانانو څخه وغوښتل سي. محترمو ورونو، څرنګه چې فتنه پای ته ورسېدله، زموږ پاته بحث به په راتلونکې دوهمه فتنه کې واوري ان شاء الله تعالی. وما توفيقي إلا بالله وهو السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.